الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد ديرو قدر منو لدنكو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته قدر منو لدنكو دا اسلام دا تورنز نظام دا درسونو پا لڑای کیمو پا تیر درس کی دا نکاح پا آثارو باندی خبر اوکڑا کلا چه دا میڑا او دا میرمن تر منز جون پا شریطو گو بانی شروع شی اول تا دا نکاح صورتو نیسی نو په هغه نکاح کې ځینې قوانین داسې دي چې باید مراعات شي. ښځه مکلفه ده په ځینو چارو باندې چې هغه باید مراعات کړي او میړه مکلف دی په ځینو چارو باندې چې هغه مراعات کړي. د دغه چارو مراعات کول به ګټه دا ولري چې د دواړو ترمنځ به ژوند په ډېر ښه توګه ترسره شي، د سکون او د آرام باعث به وګرځي، د یوې ښې کورنۍ د رامنځ کېدو لامل به وګرځي. په دې کورنۍ کې به غوره اولادونه منځته راشي او دا کورنۍ به د سکون او د اطمینان څخه برخمنه وي. اسلام تل د پاره غواړي چې په ټولنه کې داسې نظام رامنځته شي چې د ټولنې افراد د سکون او د آرام احساس وکړي. اسلام دین د امن دین دی او په ټولنه کې امن غواړي، او په ځانګړې توګه کورنۍ چې د ټولنې یوه وړه ټولنه ده نو غواړي چې دا په اصول باندې ولاړه اوسیږي، داسې اصول چې د دواړو ترمنځ د ښه ژوند تضمین وکولی شي. په دې اساس باندې په تېر درس کې مو د میرمن په حقوقو باندې خبره وکړه او هم د میړه یعنی د خاوند په حقوقو باندې خبره وکړه. د دواړو منځ چې کوم مشترک حقوق دي په هغې باندې مو وغږېدو، او په کورنۍ ژوند کې چې اولاد باندې کوم د مور او پلار حقوق دي یا د مور او پلار حقوق دي په اولاد باندې، او کوم حقوق چې د دوی په منځ کې مشترک دي په هغې باندې په تفصیل سره وغږېدلو. کله چې د میرمن او د میړه ترمنځ د نکاح عقد صورت ونیسي او په هغې کې ټول شرایط بشپړ اوسیږي، نو د هغې دپاره لازمه دا ده چې سړی خپل حقوق میرمن ته وسپاري. په تېر درس کې مو وویل چې میرمن په خپل خاوند باندې دوه ډول حقوق لري. یوې مادي یا مالي حقوق دي چې عبارت دی له مهر څخه، له نفقې څخه، لباس، مسکن، تداوی، علاج او داسې نور هغه چې ښځه ورته په مادي ژوند کې اړتیا لري. دا ټول په میړه باندې لازم دي چې باید میرمنې ته وسپاري. همداراز د میړه په حقوقو باندې وغږېدو چې ښځه مکلفه ده په دې باندې چې هغه ورته وسپاري. د میرمن معنوي حقوقو باندې هم خبره وکړه چې سړی که چیرې دوه یا د دوو نه زیاتې میرمنې ولري باید د هغې ترمنځ عادل په نظر کې ونیسي، مساوات په نظر کې ونیسي. میرمن ته خپل کافي وخت ورکړي، او اگر چې ډیر زیات مصروف اوسیږي خو هغې سره یو ځای والی دا د هغې حق دی چې باید ورته ورکولی شي. د میرمن څخه دفاع کول دا د هغې حق دی چې باید ورته ورکولی شي. همداراز ښځه حق لري چې که کله هم وغواړي د خپل میرمن سره خپل خاوند سره خوله وکړي. دغه حقوق د میرمن معنوي حقوق دي چې میړه باید هغه ته وسپاري. همدارنګه ښځه باید د خپل خاوند چې کوم حقوق قربان دي هغه باید په نظر کې ونیسي، د خپل خاوند اطاعت وکړي، د خاوند په کور کې اوسیږي، د اولاد صحیح روزنه او پالنه او تربیه وکړي، او همدارنګه د خپل خاوند مشري په خپل ځان باندې ومني، او د خپل خاوند لپاره په خپل کور کې د سکون او د اطمینان ژوند رامنځته کړي. د دې ترمنځ چې کوم مشترک حقوق دي هغه دا دی چې ښځه او سړی له دواړو څخه جنسي لذت پورته کولی شي. دا د دواړو ترمنځ مشترک حق دی. همدارنګه د میړه خپلوان اصول او فرو په میرمن باندې حرامیږي، او د میرمن اصول او فرو په سړي باندې حرامیږي چې دې ته حرمت د مساهرت ویل کیږي. د دواړو ترمنځ مشترک حق دی. یو د بل څخه میراث وړل د دواړو منځ کې مشترک حق ګڼل کیږي. همدارنګه د ژوند په چارو کې همکاري، همدردي او د دواړو ترمنځ ژوند کې مینه، محبت، حسن معاشره دا د میرمن حق دی، او د میړه حق دی. د دواړو منځ کې مشترک حق دی چې باید د ژوند په چارو کې مراد کړي. همدارنګه د اولادونو په روزنه کې د کور په چارو کې یو د بل سره باید همکاري وکړي، او په همدې توګه هغه رازونه چې د دې دواړو منځ کې مشترک دي هغه باید نور خلکو ته افشا نه شي. همداراز د اولادونو په حقوقو باندې هم خبره وکړله. اولاد په خپل مور او پلار باندې دوه ډوله حقوق لري. یو د تولد څخه مخکې دي او بل د تولد څخه وروسته دي. دواړه حقوق باید میړه او ښځه په صحیح توګه خپل اولادونو ته ور وسپاري. همدارنګه
د مور او پلار حقوق دی په خپل اولاد باندې قران کریم کې په دې باندې ډیر زیات تاکید شوی دی او په کتب په نقطو کې د هغه ذکر او یادونه وشوه. رازو دې ته چې په نن درس کې په دې موضوع باندې خبره کوو چې کله هم د میړه او د میرمن ترمنځ ژوند په هغه اصول باندې ولاړ نه وي کوم چې اسلامي شریعت وضع کړی دی، نو دغه سي ژوند په صحیح توګه نه ترسره کیږي. کله چې خاون د خپل میرمن او میرمن د خپل خاون حقوق نه پیژني او په ژوند کې هغه مراد نه کی، خامخا د دوړو منځ کې ګډوډي پیخیږي، د دوړو منځ کې تشنج پیخیږي، د دوړو منځ کې اختلاف پیخیږي، د دوړو منځ کې جګړې پیخیږي، او دا جګړه او اختلاف بلا خره په دې باندې منتج شي چې د دوړو منځ کې بیلتون منځ راشي. اسلام دغه بیلتون ته اجازه ورکړي ده، ولی چې کچيري دغه بیلتون ته اجازه ورنکړل شي نو ډیر زله د دوړو په منځ کې دغه ژوند په اور باندې بدلیږي او په اور کې ژوند کول دا ممکن نه دي. نو په دې خاطر باندې اسلامي شریعت دې ته اجازه ورکړي ده چې د دوړو منځ کې د نکاح منحل شي، لمینځل اړ شي. نو نن به په نن درس کې به د نکاح په انحلال باندې خبرې کوو. د نکاح انحلال معنا څه ده؟ د نکاح د انحلال معنا د نکاح د منځه تلل دي، هغه که د میړه له خوانوي په طلاق سره وي، یا د دوړو په منځ کې د نکاح فسخه کېدل وي، او یا دا وي چې کله میرمن هم محکمې ته مراجعه وکړي او قاضي د دوړو په منځ کې د بیلتون پریکړه او فیصله وکړي. نو دغه درې اسباب او وسایل دا د نکاح د انحلال اسباب وسایل ګڼل کیږي. رازو اولنی موضوع ته چې هغه د طلاق موضوع ده چې په دې سره نکاح لمنځه ځي. طلاق څه ته ویل کیږي؟ طلاق په لغوي لحاظ باندې کوم چې عربي لفظ دی، د یو شی د یو قید خلاصول دی، یا د یو غوټي پرې کول دی، یا د یو غوټي خلاصول دی، آزادول دی، او د یو کلک عقد او تړون پرې کول، دا عبارت دی له طلاق څخه. د اسلامي شریعت پرانا کې یا د اسلامي فقه پرانا کې طلاق څه ته ویل کیږي؟ سم د لاسا او یا پراتون کې وخت کې د نکاح د قید پروته کول او لمنځلو ته طلاق ویل کیږي. سم د لاسا څه معنا ده؟ کله کله داسې هم پیښیږي چې یو څوک خپل میرمن ته درې طلاق په یو ځل باندې ورکی. نو کله چې یو څوک خپل میرمن ته درې طلاق په یو ځل باندې ورکی، نو په دې وخت کې د دواړو منځ کې بیلتون او جداواله راځي. او پراتون کې وخت کې معنا دار چې مثلا یو څوک خپل میرمن ته یو رجعي طلاق ورکی، د رجعي طلاق پور کول سره خزیدا کول شي چې رجوع کی، او لدین وروسته به باین طلاق واقع کیږي. د باین طلاق په واقع کې دو سره سړی کول شي چې خپل میرمن ته مراجعه وکي، خو په نوې عقد سره، په نوې تړون سره. نو پراتون کې وخت کې معنا دا ده، دته یعنی په اوس وخت کې یا پراتون کې وخت کې د نکاح د قید پورته کېدل د منځړل دته طلاق ویل کیږي، چې د طلاق په او یا په داسې لفظ سره وي چې د طلاق معنا ورکی. مثلا یو سړی یو څوک خپل میرمن ته وایي چې ته په ما باندې طلاق یې، دا د طلاق کلمه چې ده د پخپله باندې د میرمن او د میړه ترمن د بیلتون کلمه ده. د طلاق په کلمې سره د میړه او د میرمن ترمن جداواله راځي. یا په داسې لفظ سره چې طلاق معنا ورکی، مثلا یو څوک په بل ژبه باندې خپل میرمن ته طلاق ورکی، ورته وایي چې ته زما نه جدا یې، ته زما خزانه یې، ته دې په ما باندې حرام یې. دغه الفاظ چې د طلاق په معنا سره استعمالیږي، مثلا یو څوک په بل ژبه باندې په خپل مورنۍ ژبه باندې خپل میرمن ته داسې الفاظ استعمال کړي چې طلاق معنا ورکی، په حقیقت کې دې ته هم طلاق ویل کیږي. مثلا یو څوک چې ته زما له خواله طلاق یې، یا مثلا داسې حالت وي چې یو څوک د طلاق کلمه نه استعمالوي، بلکې میرمن ته داسې حالات جوړوي، داسې مثلا یو کلمه استعمالوي چې هغه د جداوالي معنا ولري، او دا داسې حالت وي چې د دواړو من ترمن جنجال روان وي، جګړه روانه وي، داسې اشاره ورته وکړي، داسې حالات غوره کړي چې هغه دلالت وکړي په طلاق باندې، په دې سره هم جداواله راځي د خمیړه او د ښځې ترمنځ. دا الفاظ د میړه له خوانه هم کېدای شي او د هغه چا له خوانه هم کېدای شي چې هغه د میړه له خوانه نمایندګي کوي. مثلا یو سړی یو چاته یو سړی خپل میرمن ته یو څوک ورلیږي، ورته وایي چې زما میرمن ته وایا چې ته زما د خوانه طلاق یې، یا مثلا یو خط ورته ولیږي او په خط باندې گواهان وي چې دا ښځه زما د خوانه طلاق ده، دا په حقیقت کې د خاوند څخه نمایندګي کوي.
طلاق کوم شین ګڼل کیږي، کوم شین طلاق ګڼل کیږي، په کوم شین باندې د میړه او د میرمن ترمنځ بیلتون راځي؟ حنفی فقها وایي چې دغه شین چې دی دا ټول په طلاق کې شامل دي. طلاق چې طلاق کلمه معلومه ده او په دې باندې ان شاء الله تفصیلی بحث کوو. د خلا کول دي د میړه ترمنځ او د ښځې ترمنځ خلا څه ته ویل کیږي، په دې باندې وروسته ان شاء الله بحث کوو. ایلا په دې سره هم طلاق منځ راځي، ایلا څه ته ویل کیږي، وروسته به ان شاء الله په دې موضوع باندې غږیږو. همدارنګه لعان دي او د جنسي عیب په سبب جدایی ده، په یو سړي کې جنسي عیب دي او د دواړو منځ کې جدایی په دې سبب باندې راځي. نو علما د فقه د حنفي فقها وایي چې په حقیقت کې دا هم د طلاق یو نوع ده، د طلاق یو ډول دی. همدارنګه یو میرمن مسلمانیږي خو لکن میړه یې له اسلام څخه انکار کوي، دا هم د حنفي فقهاو په نسبت باندې طلاق ګڼل کیږي. یعنی ځینې موضوعات داسې دي چې هغه د فقهاو په منځ کې اختلافي دي. ځینې شیان چې حنفي فقهای طلاق ګڼي او ځینې فقها چې دي همدغه څه شی امام ابو حنیفه رحمة الله علیه او حنفي فقهای طلاق ګڼي، نور فقهای د نکاح فسخ ګڼي. تفصیل سره به ان شاء الله وروسته په دې موضوعات باندې وغږیږو. اوس راځو دې خبرې ته چې اسلام ولې طلاق ته اجازه ورکړې ده. په کار خدا و چې طلاق په کلکلي معنا باندې بند وي، ځکه چې طلاق یو بد شی دی. په طلاق ته په اسلامي شریعت کې اجازه ورکول شوې ده، خو طلاق د الله تعالی جل جلاله په نسبت باندې بدترین عمل دی. د الله رسول صلی الله علیه وسلم فرمایي چې ابغض الحلال الى الله الطلاق، هغه کارونه چې الله جل جلاله حلال کړی دي په هغو حلالو کارونو کې، هغه کارونو کې چې اسلام ورته اجازه ورکړې ده او روا ګڼل شوي دي، په هغې کې بد شی چې الله ته دی هغه طلاق دی. یعنی اسلامي شریعت اسلامي قانون اجازه ورکړې ده، خو لیکن الله تعالی جل جلاله په دې باندې ناخوښ دی، الله تعالی جل جلاله په دې عمل باندې خفه کیږي. بالمقابل شیطان او د انسان دښمن په دې باندې خوشحالیږي چې د میړه او د میرمن ترمنځ جداوالی راشي، او په دې سره شیطانان د ډېر خوښۍ احساس کوي، کوشش دا کوي چې د میړه او د میرمن ترمنځ چې کله هم جنجال پیښ شي، د دې دور ترمنځ د یو شیطان په توګه باندې داسې رول ادا کوي چې د دواړو منځ کې جدایی راوړي، د دواړو منځ کې بیلوالی راوړي، د دواړو منځ کې طلاق واقع شي. کوشش هم دا کوي، هڅه هم دا چې داسې الفاظ خاوند ته په خوله باندې راولي تر څو هغه د ښځې د غصې باعث شي. او ډېر ځله چې کله هم یوه ښځه غصه کیږي، داسې الفاظ په خوله باندې ورته راوړي چې هغه د میړه د غصې لامل شي، بلاخره د دواړو منځ کې جدایی راشي. د دې وجې نه کله هم چې دغسې یو حالت منځته راځي، میړه ته پکار دا ده چې هغه اعوذ بالله من الشیطان الرجیم ووایي، که ولاړ وي کینی وي او که ناست وي سملي، او خپل حالت دې بدل کړي، یا د لاړ شي اودس دې وکړي. نو په دې سره به انشاءالله د هغې غصه کینی او د دواړو منځ کې به هغه تشنج او اختلاف او جنجال له منځه لاړ شي. که چیرته مثلا یو سړی په دغسې یو حالت کې وي چې هغه مثلا غصه نه سړیږي، میرمن ته پکار دا ده چې هغه دغسې حالات غوره کړي چې د دواړو منځ کې جدایی رانه شي. نو اسلام د یو مجبوریت د وجې نه طلاق ته اجازه ورکړي، که نه نو په حقیقت کې طلاق چې دی د اسلامي شریعت په دین کې ډېر بد ګڼل شوی دی. الله تعالی جل جلاله ورته بد ویلی دي. او سړی په کار دا دی چې د طلاق پور کولو کې د ډېر زیات احتیاط نه کار واخلي، او دا د طلاق واک او اختیار هم ځکه سړی ته ورکړی دی چې سړی کولی شي چې خپله غوسه کنټرول کړي، خپل احساسات کنټرول کړي. بالمقابل میرمنې چې دي په دې برخه کې بیا لږ کمزوري دي، ضعیفه دي. د دې وجې نه اسلام قانون ښځې ته د دې واک او اختیار ورنکړي چې هغه خپل خاوند ته طلاق ورکړي. په دې کې علماو ډېر زیات حکمتونه بیان کړي دي. یو حکمت هم دا دی چې سړي د نکاح د کولو په حالات کې ډېر زیات تکلیفونه ګالي، مشقت ګالي، میرمن ته مهر ورکوي. همدارنګه د نکاح چې څومره تکلیفونه دي هغه په غاړه باندې اخلي، جیز اخلي،
د مېرمن چې څومره مصارف کې هغه میړه په غاړه باندې اخلي نو هغه ته طلاق ورکول ډیر سخت وي. هغه په دې باندې پوهیږي چې طلاق ورکول یعنی تاوان قبلول دي په خپل ځان باندې، نو ډیر ځله په دې باندې جرأت نه کوي او ډیر ځله خپل اولادونو ته ګوري چې اولاد به سرپرست کیږي او هغه د مشکلاتو سره مخامخ کیږي. نو د دې وجنه د طلاق ورکول باندې جرأت نه کوي. بالمقابل خزانه په ډیر وخت کې په دغه شان باندې فکر نه کوي، زر احساساتي کیږي، ډیر زر غصه کیږي او خو چونکی غصه زر زړی سړیږي خو احساسات په صورت کې کېدې شي د طلاق وقوړې زیاته شي. د دې وجنه په اوغو ځینو کې په هغه مملکو کې په الته میړه او خزو دواړو ته د طلاق تور کولو اجازه ورکول شوې ده، الته د طلاق وقوع زیاته ده، طلاق زیات واقع کیږي. ولی چې هر یو کوشش دا کوي چې د طلاق پور کول کې مقابل لورې پړ کی، مقابل لورې ملامت کی، مقابل لورې یعنی ضعیف وخی، کمزور وخی، نو کوشش کوي چې د طلاق پور کولو کې د عجله وکړي، نو دا د طلاق وقوع ډېره زیاتیږي. یعنی دا په تجربه باندې ثابته شوې ده او په نړیواله سطحه باندې په هغو ملکونو کې او هغه هیوادونو کې چې په قانوني ډول یې ښځې او مېړه دواړو ته د طلاق ته ورکولو اجازه ورکړې ده، هلته د طلاق وقوع ډېره وي. نو اسلام د دغه حکمت په نظر کې نیونې سره ښځې ته د دې واک او اختیار نه دی ورکړې چې هغه د خپل خاوند ته طلاق ورکړي. البته دا واک او اختیار په کامله معنا د هغې نه اخیستی هم نه دی. په دې معنا باندې که پسن د نکاح د عقد تړون په حالت کې میړه د طلاق واک او اختیار خپل خاوند خپل مېرمنې ته انتقال کی او د نکاح په عقد او تړون کې ورسره ولیکي چې د طلاق واک او اختیار به د ښځې سره وي، نو دا واک د طلاق انتقالیږي. همدارنګه مخکې خبره د خلع وشوه. د خلع په صورت کې مثلا که یو مېرمن نه غواړي چې د خپل خاوند سره اوسیږي، ژوند ورسره وکړي، نو هغه منځ کې خلع راځي. جو د خلع په برخه کې به ان شاء الله وروسته په تفصیل باندې خبره وشي. نو معنا دا شوه اسلام کوشش کوي چې د ښځې او د مېړه په منځ کې طلاق واقع نشي. نو د دې په خاطر باندې طلاق الله تعالی جل جلاله جایز ک بده وګڼلو او د دې واک او اختیار سړی ته ورکو. اوس د دې په خاطر باندې چې د مېړه او د مېرمن ترمنځ طلاق واقع نشي، اسلام د دې نه مخکې یو څه شیان موږ ته راښودلی دي چې باید هغه باید په نظر کې ونیول شي تر څو طلاق وقوع کمه شي یا بیخي واقع نشي. لومړی دا دی چې موږ ته قرآن د دې خبرې لارښوونه کړې ده چې کله هم یوه ښځه نشوز کوي، بد اخلاقي کوي، د خپل خاوند سره جنگ او جګړه کوي، خبرې نه مني او یا دا چې نور ځینې چارې ترسره کوي چې د خاوند په مزاج باندې بدې لګیږي، نو دلته به سړی په طلاق ورکولو باندې اقدام نه کوي. بلکې قرآن کریم کې الله تعالی فرمایي و ان خفتم نشوزهن فعظوهن. نو لومړی شی چې د طلاق مخه پی نیول کیږي هغه مېرمن ته واضح او نصیحت کول دي چې سړی د طلاق ورکولو باندې عجله ونه کړي، بلکې کوشش وکړي چې خپل مېرمن ته واضح کړي. او الله تعالی فرمایي چې وفعظوهن، یعنی هغې ته واضح او نصیحت کوي. په دوهمه لارې څه ده؟ د بسترې جداوالی دی. که مېرمن په واضح او نصیحت باندې په سوال او په زارې باندې اصلاح نه شي، نو دویم قدم کې اسلام دې ته اجازه ورکړې ده چې خاوند په خپل بستر کې د هغې نه جدا شي. الله تعالی فرمایي وهجروهن فی المضاجع، خپلې بسترې ورنه جدا کوي، یعنی معنا په هغه یو کوټه کې ورنه جدا سملی. د دې په خاطر باندې چې دا کار مېرمنو ته ډیر زیات تکلیف پیښي او دا په هغې باندې ډیره درنه تمامیږي. نو که چیرته یوه ښځه ضد نیولې وي او په دې باندې هم اصلاح نه شي، نو په دریم قدم کې الله تعالی جل جلاله حکم موږ ته کړی ده چې تاسې د تعدیب په خاطر باندې هغه ووهئ. وضربوهن، بیا الله تعالی جل جلاله په دریم قدم کې د وضربوهن حکم کړی ده چې تاسو هغه ووهئ. البته وهل دا خپل انداز لري. اسلام د دې اجازه نه دا ورکړي چې یو څوک دې خپل مېرمن په دغه صحت باندې وهي چې هغه په بدن باندې د هغې چاپ جوړ شي، بدن ته تکلیف ورسیږي، ښکاره شي دا په بدن باندې د هغې وهل. ځکه حدیث کې د هغې به شرح راغلی چې غیر مبرح، داسې چې هغه په اصطلاح په زنانه کې د هغې اثرات معلوم نه شي د وهلو. ځکه حدیث شریف کې نبی کریم صلی الله علیه وسلم نارینه مسلمانان دینه منع کړی دي چې خپل مېرمن په مخ باندې وهي،
ځکه چې د مخ په وهلو سره چونکې الله تعالی جل جلاله د انسان په بدن کې مخ یو ښه دغه اندام پیدا کړی دی، یو ښه جز د بدن دی او اشرف ګڼل کیږي، نو د دې وجنه د مخ ته وهلو نه او امدارنګه د دغسې شي باندې په داسې آلا باندې وهل چې د هغې بدن ته بدن باندې زخم جوړ کړي، نو داسې وهل به ورته نه ورکوي. ډیرو صحابه کرامو حتی عبدالله بن عباس رضی الله تعالی عنه نور صحابه کرامو د دې تفسیر دام کړی دی، که چېرې تاسو ډیر زیات په قهر شوي په غوسه شوي نو هغه په مسواک باندې وهئ. یعنی د دې معنی دا ده چې تاسو که هغې ته وهل ورکوئ صرف د یو ډار په انداز کې به وي، صرف د یو تعدیب په انداز کې به وي، نه د جګړې او د شخړې او د مقابلې په انداز کې چې مثلا هغه په کوتکو وهل شي، هغه په لغتو وهل شي، په سوکانو وهل شي، بلکې په داسې انداز باندې هغې ته هغه وویرولی شي تر څو هغه دې ته غاړه کېږدي چې د خپل خاوند خبره ومني. که چیرې په دې باندې هم ونه شوه، یعنی د واز او نصیحت نه ونه شوه او د بسترې د جداوالی باندې ونه شوه او په وهلو ونه شوه، نو بیا په درېم قدم څلورم قدم کې دا دی چې خپل خپلوان باید د دې په چارو کې مداخله وکړي او د دواړو منځ کې سوله وکړي. دې ته تحکیم ویل کیږي. نو الله تعالی فرمایي چې فبعثوا حکما من اهله وحکما من اهلها، تاسې یو کس چې د حکم په توګه باندې وي، د یو فیصله کوونکي په توګه باندې وي، د مرکچي په توګه باندې وي، یو له د سړي له طرف نه، د خاوند له طرف نه او یو کس ته د ښځې له طرف نه باید ولېږل شي، د هغې منځ کې جرګه وکړي، د هغې منځ کې سوله راولي. نو که چېرته په دې بنه هم اصلاح رانغله او سوله کوونکي د دې څخه عاجزه شو او نو دوی بیا خپل ژوند ته پرېښودل، خپل کار ته پرېښودل، نو سړی به بیا هم کوشش کوي چې طلاق واقع نه شي، نو بیا به یو د طهر د راتلو انتظار کوي. مثلا یو مېرمن ده، هغه د حیض په حالت کې ده، د حیض په حالت کې باید مېرمن ته طلاق ورنه کولی شي، ځکه د حیض په حالت کې مېرمن ته طلاق ورکول بدعي طلاق ګڼل کیږي، ګناه ګڼل شوې ده او رسول الله صلی الله علیه وسلم د دې نه منع کړې ده. نو باید د انتظار وکړي چې د زنانه د مرض نه پاکه شي، د حیض نه پاکه شي او د طهر حالت منځته راشي، بیا په دې حالت کې یو طلاق ورکول پکار دي. دا سنه ده چې بس نه طهر په حالت کې په یو ځل باندې درې طلاق ورکول شي، یو دوه درې یا درې کاڼې ورګزار کړي، یا درې په درې ګوتو اشاره ورته وکړي، دا ټول چې دي د درې طلاقو په واقع کېدلو باندې دلالت کوي. نو د دې نه باید ځان وساتي، کوشش وکړي چې یو رجعي طلاق ورته ورکړي. د رجعي طلاق ورکولو سره ښځه تر درېو مرضونو یا تر درې حضراتلو پورې د خپل خاوند په کور کې وي، او سړی هم کولی شي چې بغیر له کوم مشکل نه هغه خپل مېرمن ته مراجعه وکړي او ګډ ژوند ورسره اختیار کړي او هماغه د ازدواجي ژوند ته دوام ورکړي. یعنی بغیر له دې چې کوم نکاح وشي، بغیر له دې چې کوم تجدید د نکاح راشي، بغیر له دې چې کوم مهر ورکول شي، مستقیما د ښځې رضا وي یا نه وي، مستقیما سړی کولی شي چې خپل مېرمن ته رجوع وکړي. او که چیرې په دې ونه هم اصلاح ونه شوه، نو بیا د هغې نه وروسته سړی کولی شي چې مېرمن ته بل طلاق ورکړي. د بل طلاق ورکولو سره ښځه له سړي څخه جدا کیږي او د عدت د تېرېدو نه وروسته کولی شي چې دا بل خاوند په نکاح کړي. اوس راځو دې ته چې مېرمن ته به طلاق څه ډول ورکول کیږي، څه ډول طلاق باید ورکول شي تر څو هم سړی ګناهګار نه شي او هم هغه کار چې دی زړه غواړي هغه ترسره شي. مېرمن ته د طلاق ته ورکولو دوه طریقې دي، کومې چې سنت طریقه ده. په هغه سنت طریقه کې هم دوه طریقې دي، یوې احسنه طریقه ده او بلې حسنه طریقه ده. احسنه طریقه دا ښودل شوې ده چې یو څوک خپل مېرمن ته طلاق ورکوي په طهر کې ورکوي، د پاکوالي په حالت ورکوي چې ښځه د مرض نه پاکه شوې اوسېږي، په داسې حالت کې یو طلاق ورته ورکوي. او بل دا ده چې یو رجعي طلاق ورته ورکوي. درې طلاق په یو ځای باندې ورکول، د مرض په حالت کې مېرمن ته طلاق ورکول، دا بدعي طلاق ګڼل شوی دي. او بیا مثلا یو سړی خپل مېرمن ته یو طلاق ورکړي، نو به انتظار وکړي تر څو پورې چې د ښځې درې حیض په خپله باندې پوره شي، د څلورم ځل په طهر په راتلو سره، یعنی ښځه چې کله درې ځل مریده شي او بیا پاکه شي د بل طهر په راتلو سره، دا ښځه خود به خوده د سړي څخه جدا کیږي. یعنی دلته بل طلاق واقع نه شو، بلکې یو طلاق واقع شو. دې ته احسانه طریقه ځکه هم ویل شوې ده چې په حقیقت کې دلته سړي ته چانس ورکول کیږي چې کولی شي چې مثلا د یو حیض پراتلو سره رجوع کړي، د بل حیض پراتلو سره رجوع کړي، د بل حیض پراتلو سره رجوع کړي، او کنه نو دا ښځه خود به خوده په بین طلاق سره طلاقېږي.
یعنی معنا دا شو کای څوک د درې حیزو تر راتلو پر بیا هم خپل خزه تر وجو نه کی دا خزه د سړي څخه جدا کیږي خود ته مهلت زیات دی وخت زیات دی او بلې حسنه طریقه ده حسنه طریقه دا ده چې یو سړی په طهر کې په پاکوال کې خپل مېرمن ته یو طلاق ورکړي بیا مریضه شو بیا پاکه شو بل طلاق ورکړي بیا مریضه شو بیا پاکه شو بل طلاق ورته ورکړي یعنی په دریو طهرونو کې درې طلاق واقع شو نو په دې سره ښځه په هم سړي څخه جدا شوه او هم د سړي څخه قربانی حرام شوه بیا نکاح ورسره نشي کولی نو یو احسنه طریقه ده چې یو طلاق ورکولی شي او بیا انتظار وشي در درې طهرو تر راتلو پورې بل حسنه طریقه ده چې د هر طهر کې په هر ځل پاکوالي سره مېرمن ته یو طلاق ورکولی شي دا دواړه طریقې چې دي سنت طریقې دي جایز طریقې دي خو یوه ډېره ښه ده او بله صرف ښه ده بل بدعي طلاق دی بدعي طلاق اغه طلاق ته ویل کیږي چې هغه د سنت طریقې خلاف دی د سنت طریقې خلاف دوه قسمه طلاق ورکول دي د هیڅ په حالت کې مېرمن ته طلاق ورکول دا بدعي طلاق ګڼل شوی او نبی صلی الله علیه وسلم په کلک الفاظو باندې د دینه منع کړی ده که صحم علما وایي چې د هیڅ په حالت کې مېرمن ته طلاق ورکول دا نه کیږي طلاق نه واقع کیږي ځینې فقها په دې نظر دي خو د طلاق واقع کېدلو کې خو شک نشته خو خنه دي نبی علیہ الصلوۃ والسلام دینه منع کړی دا نو دا کار کیږي یعنی قضا انده طلاق واقع کیږي خو دا سړی په دې باندې ګناګار ګڼل کیږي ځکه چې عملی د سنت طریقې خلاف دی بل مېرمن ته په یو ځل باندې دوا یا درې طلاق ورکول دي دا سه الفاظ په مېرمن ته استعمال کی چې هغه دلالت کوي په ډیرښت باندې نو په دې وخت کې بیا د خزه ته دو طلاق واقع کیږي باین طلاق واقع کیږي او یا درې طلاق په یو ځل باندې مېرمن ته ورکي په یو ځل باندې په درې کاڼې ورګزار کی په درې غوته اشاره ورته وکي یا درې ځل ورته چې په ما طلاق ای طلاق ای طلاق ای نو په دې سره درې طلاق واقع کیږي د بدعي طلاق حکم احناف شوافی حنابلا مالکیه او د شیعه فقه د زیدیه مذهبونو خاوندان یا مالکان یا فقها په دې نظر دي چې بدعي طلاقونه واقع کیږي خدا سي کار کول ګناه ده ځکه چې کارې د سنتو خلاف دي اوس رازو دي موضوع ته چې څوک طلاق ورکولی شي د چا طلاق درست دی د چا طلاق صحیح دی څوک چې طلاق ورکوي باید کوم شرایط ولري اغه څوک چې طلاق ورکي هغه باید د میړه توپ صفت ولري یعنی سړی د مېرمن سره د نکاح صحیح عقد ولري نکاح فاسد او باطل نه وسیږي په عمل کې د خاوند د میړه توپ صفت ولري او د په دغه شرایطو باندې خپل مېرمن په نکاح کړي دا چې هغه په اسلامي شریعت کې د دې ته طلاق د نکاح د عقد پر وځ شوې دي لکه مخکې چې په باسو شو او مخکې ورته اشاره وشو بل دا چې بالغ وي ما کوچنی ماشوم کچې ته نکاح ورته شوې وي او هغه د بلوغ مرحلې ته نه وي رسیدلې نشي کولای چې خپل مېرمن ته طلاق ورکړي که طلاق ورکړي نو د دې اهلیت لري نو هر کله چې اهلیت نه لري نو بس پس له لهذا نو طلاق هم درست نه دی او بل داره چې عاقل وي عقل د عقل څښتن وي لیونی نه وي او معتوه نه وي د لیونی چې د کامل معنا باندې لیونی اوسیږي عصبي سیستم خراب اوسیږي ازمکه او اسمان ونه پیژني د نکاح په ګټو فائدو باندې پوه نشي او د طلاق په اضرار باندې پوه نه وي او مېرمن ته طلاق ورکړي د طلاق درست نه دي او بل معتوه نه وي معتوه چاته ویل کیږي معتوه د حساس داسې اوسوک دی چې هغه کمه په حوالري عقل کمزوري او خبرېم غړي وړي وي فکرې خرابې خو د لیونی د لیونتوب تر سرحد نه وي تر بریده نه رسیدلې یا کمزل کی یا بدرد وي یا چټیات وي یا خیر او شر نه پیژني په حوالري خو په ډیره کمې خبرې غړي وړي نظام د عقلي نظام سیستم جوړ نه وي نو په دغه سي حالات کې کڅوک وي به هم د طلاق درست نه دي د خپل واک څښتن وي څه چې وايي پغې بنې پوشي هغه صافي هم وي نه ناپوه هم وسیږي خو د معتوه مر په مرحله کې نه وسیږي صافي به عقل توپ کې په کم عقل توپ کې له معتوه څخه کم وي
نو یعنی کله کله داسې حالات ور باندې راځي چې د عقل کار پرې دی کنه په عام حالاتو کې خبرې هم درستې وي ګډې وډې هم نه وایي کنځل هم نه کوي بدرد هم وایي هر څه پیژني خو کله کله باندې کله کله یو عصبي چپه ور باندې راځي که دغه سي حالات کې وي په دې باندې پوهیږي چې را طلاق ورکول کوم ضرر لري په دې سره څنګه جدایي مسره راځي نو بیا د طلاق درستې او صحیح دی اوس راځو چې طلاق په کوم الفاظو باندې واقع کیږي کوم الفاظ داسې دي چې په هغه سره طلاق واقع کیږي او د ښځو او د مېړه په منځ کې جدایي راوړي دا طلاق په اعتبار د لفظ سره دوه قسمه دي یو صریح الفاظ دي یو څوک مثلا خپل مېرمن ته د طلاق الفاظ استعمالوي چې ته په ما باندې طلاق یې یا داسې الفاظ استعمالوي چې طلاق معنی ورکوي مثلا ته چې په ما باندې حرام یې ته په ما باندې طلاق یې یا ته په ما باندې حرام یې په دې سره طلاق واقع کیږي او دې ته د طلاق صریح الفاظ ویل کیږي او په دې سره یو رجعي طلاق واقع کیږي هغه څوک چې ښځې ته د طلاق څرګند الفاظ استعمال کړي او په معنا یې پوه وي سمدستي طلاق واقع کیږي یو خو داسې وي چې په طلاق باندې بیخي پوهیږي نه لکه مخکې به خبر وو چې معطوف یا لیونی وي هغه څوک چې پوهه ولري د طلاق په ضرر باندې پوه اوسیږي چې طلاق په نتیجه باندې پوهیږي چې طلاق معنا څه ده نو په دې سره د ښځې او د مېړه په منځ کې جدایي راځي بل چې دی کنایي الفاظ دي کنایي الفاظ داسې دي چې د طلاق تر څنګه د بلې معنا احتمال هم ولري د مثال په ډول باندې یو څوک خپل مېرمن ته وایي چې ته زما له طرفه نه آزاد یې آزادي دوه معناګانې لري آزادې معنا دا شو چې زما نوره ښځه نه یې دا بالکل طلاق معنا ورکوي یو آزاد معنا دار چې تا ته اجازه ده چې ته به آزاد تللی شي پلار کړه تللی شي هر چېرته چېرته ځې تا ته اجازه ده دا آزادوالی په دې معنا باندې یا مثلا خپل مېرمن ته وایي نو زما د کور نه ووځه پلار کړه دې لاړه شه داسې الفاظ استعمالوي نو په دې کې ضرور دا ده چې سړی نیت د طلاق ولري که څوک د طلاق نیت ولري نو طلاق واقع کیږي او که طلاق نیت نه وي په دې سره به طلاق نه واقع کیږي البته امام ابو حنیفه رحمۃ اللہ علیہ فرمایي چې کچیرته یو څوک خپل مېرمن ته په داسې الفاظو سره طلاق ورکړي چې د طلاق تر څنګه د بلې معنا احتمال هم ولري په دې سره به باین طلاق واقع کیږي باین طلاق معنا دا ده چې دا سړی به د خپل مېرمن ته رجوع نشي کولی که رجوع کوي نو بیا به د نکاح عقد بیر سر نه تړي یو د طلاق معلق او مشروط الفاظ دي مثلا یو څوک خپل مېرمن ته طلاق مشروط ګرځي مېرمن ته داسې الفاظ استعمالوي چې هغه یو کار پورې تړي په یو شرط پورې تړي مثلا ورته وایي که د پلانکې جوړه جامې دې بیا واغوستې دي ته دې په ما باندې طلاق یې که د پلانکې کره لاړې ته دې په ما باندې طلاق یې که د پلانکې کتغ دې بیا پوخ کړو ته دې په ما باندې طلاق یې که د پلانکې سره خبرې وکړې ته دې په ما باندې طلاق یې یا مثلا خپل ځان په داسې عمل پورې تړي که چېرته ما دا کار وکړ په ما دې ښځه طلاق یې مثلا که ما بیا سګرټ وڅکل په ما دې ښځه طلاق یې که ما دا پلانکې کار بیا وکړ په ما دې ښځه طلاق یې داسې الفاظ استعمالوي دا طلاق د مېرمن معلق کوي تر یو شرطه پورې دې ته د طلاق معلق الفاظ ویل کیږي په دغې الفاظو سره طلاق واقع کیږي خو په لاندې شرایطو باندې اول دا چې دغه شرط په الحال موجود نه وي که چېرته دغه شرط موجود و مثلا ورته وایي چې که پنکې جوړه جامې دې واغوستلې په ما طلاق یې عملا هغې اغوستې اوسېږي بس طلاق شوه که چېرته داسې الفاظ استعمال کړل چې هغه په الحال موجود نه وي او د وخت په موجود هغه شرط به موجود شو هغه عمل به اجرا شو نو په دې سره به ښځه طلاقېږي حکم شرط پوری چې طلاق معلق کړی شوی دی وقوع ممکن نه وي داسې یو الفاظ استعمال کړي چې هغه ممکن وي که داسې الفاظ استعمال کړو چې ممکن نه وي نو دا خو هسې د طلاق معنا نه ورکوي هسې یو خبره ده چې د خولې نه ایستلې ده د مثال په ډول وایي چې یاره که د اسمان نه د سرو زرو باران وشو ته په ما باندې طلاق یې داسې الفاظ استعمال کړي که هغه د هغه د دې ځای نه جګ شو نو ته په ما باندې طلاق داسې کلمې استعمال کې داسې الفاظ استعمال کې چې هیڅ احتمال د وقوع نه لري نو په دې سره به طلاق نه واقع کیږي
دریم چې شرط موجود شي او خزه طلاق وړوي په دې معنی چې د طلاق د ورکولو پر وخت د صحیح خزه وي او د ازدواج عقد هم موجود وي نو په دې سره هم به طلاق واقع کیږي. خزه په داسې حالت کې ده چې مثلا د سړي نه جدا شوی نه ده، د سړي نه بیل شوی نه ده، د خزه طلاق ورمن کیدی شي، نو په دې وخت کې کچته د داسې الفاظ استعمال کی چې د دې د عمل یا خپل عمل تر عمل پر تر کار پر تر طلاق پر مشروط کی نو په دې سره به طلاق واقع کیږي. څلورم شرط دا چې شرط د پوره کېدو پر وخت خزه د طلاق ته ورکول محل وي، مثلا د خزه وي یا د درجه طلاق معتده وي. مثلا مخکې موږ ویلي چې یو خزه چې د مړي د خوانه طلاق شي تر درې هیزه پورې د خزه ده، تر څو چې د درې هیزه برابرېږي په خو بیا پاکېږي تر هغې پورې د خزه ده. اوس مثلا یو څوک خپل میرمن ته په یو میاشت کې یو طلاق ورکوي، د دې له عدت نه دی پوره شوی چې بل طلاق ورته ورکړي، نو چونکې دا خزه خو په درجه طلاق سره طلاق شوی ده او دا د خزه ګڼل کیږي، تر څو چې درجه طلاق عدت نه وي پوره شوی تر هغې پورې دا میرمن د دې څخه جدا کیږي نه. چې کله د ده دا عدت پوره شو د درجه طلاق نو په دې سره بیا ښځه له مېړه څخه جدا کیږي. طلاق که هغه صریحي الفاظ دي او که کینهي الفاظ دي د اغېز په اعتبار باندې په دوه ډوله دي. یعنی چې کله یو څوک خپل میرمن ته طلاق ورکوي او اوس چې رجوع کولی شي یا نشي کولی، په دې اعتبار باندې طلاق دوه قسمه دی، یو ته رجعي طلاق ویل کیږي او بل ته باین طلاق. رجعي طلاق هغه طلاق دی چې په راتلونکي وخت کې د صحیح ازدواج قید پورته کوي. مخکې په تعریف کې دا خبره وکړه چې ځینې وخت یو څوک خپل میرمن ته یو طلاق ورکوي، رجعي طلاق ورکوي، دا میرمن د یوازې د رجعي طلاق ورکولو سره له میړه څخه جدا کیږي نه، بلکې دا سړی کولی شي چې د درې هیزو تر راتلو پورې دې ښځې ته انتظار وکړي، دا ښځه د ښځه ګڼل کیږي، کولی شي چې رجوع ورته وکړي. په راتلونکي وخت کې معنا دا ده چې د په راتلونکي وخت کې هغې ته رجوع وکړي او یاداره چې د پر خپل وخت ورکول کیږي چې هغه درې هیزه دي او د دې درې هیزو تر تېرېدو څخه وروسته دا ښځه له خاوند څخه جدا کیږي. یعنی درجهی طلاق واقع کیدو وروسته میړه د عدت په موده کې بې د هغې له خوښۍ او رضا څخه بې له مهر او بې له نوي عقد څخه خپلې ښځې ته رجوع کولی شي. راځو باین طلاق ته. باین طلاق په دوه ډوله دی، یو ته یې باین صغرا وي او بل ته یې باین کبرا. باین صغرا طلاق هغه دی چې له میړه چې میړه له رجهی طلاق څخه وروسته خپلې ښځې ته بل طلاق ورکړي. یو سړی خپل میرمن ته طلاق ورکوي، یو طلاق یې ورکو دا رجعي طلاق شو، دې سړي رجوع وکړه خپل میرمن ته، د ده یو حق تلف شو، د ده یو حق ختم شو. الله تعالی جل جلاله نارینه ته دوه ځل طلاق ورکولو اجازه ورکړې ده. الله تعالی فرمایي الطلاق مرتان، طلاق به دوه ځل دي. د طلاق د ورکولو نه وروسته یا به دا سړی خپل میرمن ته رجوع کوي او یا به دا چې ښځه ورڅخه جدا کیږي. د اسلام د راتګ نه مخکې به یو سړی کولی شوی چې څو ځله خپل میرمن ته طلاق ورکړي، د دې لپاره چې د ښځې دغه حق په ځای شي او د ښځه د ظلم څخه راووزي. نو شریعت اسلام قانون سړي ته صرف دوه ځل د طلاق د ورکولو اجازه ورکړې ده. یو ځل طلاق ورکړه رجوع وکړه بس یو حق ختم شو. د وخت په تیریدو سره اوس رجوع کړی دا ډیره موده وروسته بل طلاق ورته ورکړه، هغه طلاق چې مخکې ورکړی دی هغه ختم شوی دی، هغه په ځای خپل ځای باندې پاتې دی، هغه یو حق ختم شو، بل طلاق ورکړو. په دې طلاق ورکولو سره دا باین طلاق شو. نو باین طلاق هغه دی چې میړه له رجعي طلاق څخه وروسته خپلې ښځې ته بل طلاق ورکړي. یو طلاق یې ورکړی دی، رجوع یې کړی ده، دا حق ختم شو، بل طلاق بل وخت کې ورکوي، نو دا باین طلاق شو. که چیرته دا سړی غواړي چې د خپل میرمن ته بیا رجوع وکړي نو حکم یې دا دی چې دا د ازدواج اړیکه سمدلاسه له منځه وړي، د عدت ختمېدو ته پکې اړتیا نه وي. یعنې داسې نه ده چې دا سړی د عدت تر تېرېدو پورې خپلې ښځې ته رجوع کولی شي، نه، چې کله هم دوهم طلاق واقع شو سمدستي ښځه جدا شوه. البته دا ښځه نشي کولی چې سمدستي د بل میړه سره نکاح وکړي، بلکې دا به خپل عدت تېروي. خو دې سړي ته دا چانس بیا نشته
چې دا د عدت په موده کې د خپل خز ته رجوع کی بالکل رجوع نشي کولای کړي رجوع کوي هغه خپل شرایط په نظر کې نیسي د میړه هیڅ حق په خزه باندې نه پاتې کیږي نه ورته ګوري او نه سره خلوت کوي نه سره نیواز کینی البته خزه د عدت تر ختمېدو پورې ته په کور کې اوسیږي او نفقه به سړی ورکوي که خزه یا میړه مړ شي نو یو بل څخه میراث نشي وړلی ځکه چې د ازدواج اړیکه پرې شوه خو په رجعي طلاق کې به د ازدواج اړیکه نه پرې کیږي دویم دا دی چې طلاق هغه قدرت او صلاحیت راکموي چې میړه یې په واک کې لري میړه ته الله تعالی جل جلاله د دې واک ورکړی دی چې خپل میرمن ته دوه ځل طلاق ورکړي دریم هغه مؤجل مهر چې د دوه نږدو نیټو پورې چې مرګ یا طلاق ته ورکړل شوی وي هغه روا کیږي مثلا چې کم مهر ښځې ته ټاکل شوی و مؤجل مهر مخکې پې خبره وشوه چې یو مؤجل مهر دی بل مؤجل مهر دی که چیرې سړي ته مرګ مخکې راغی نو په دې وخت کې به هم دا کم مهر چې پاتې شوی دی د اول لومړی به د هغه د مال د ترکې نه ښځې ته مهر ورکول کیږي د هغې نه وروسته به مال ترکه کیږي مال به بیا خپل د خپلو خپلوانو منځ کې قربانو منځ کې تقسیمیږي او یا مثلا طلاق واقع شو د طلاق په دې حالت کې هم نو هغه مهر چې مؤجل مهر و نو اوس به دا سړی خپل میرمن ته هغه مهر پاتې مهر سپاري په دې وخت ان شاء الله موږ تاسو پوه شو چې دغه طلاق څه حکم لري او په کوم وخت کې سړی کولی شي خپل میرمن ته رجوع وکړي نو اوس که چیرې یو سړی غواړي د باین طلاق د واقع کېدو نه وروسته خپل میرمن ته رجوع وکړي نو هلته به نوی نکاح تړي نوی عقد به سر نه تړي او ښځې ته به نوی مهر سر نه ورکوي بل باین کبرا طلاق دی یعنی کبرا باین ته لوی باین طلاق دی چې دې طلاق مغلس هم ویل کیږي هغه طلاق دی چې په دې سره د طلاق شمیر پوره کیږي د سره سړی به په کامل معنا باندې پر سړی په دې ښځه باندې او ښځه په کامل معنا باندې پر سړی باندې بیا حرام شو الله تعالی فرمایي چې فإن طلقها فلا تحل له من بعد حتى تنكح زوجا غيره د صغرا طلاق نه وروسته کچيري مثلا یو سړی خپل میرمن یو طلاق ورکی رجوع ورته وکي دا یو ختم شو بل طلاق ورکی باین طلاق ورکی رجوع کوي په نوې نکاح سره نوی نکاح وکړه بیره سره نوی نکاح وکړه مهر یې ورکړو ټول شیان بیره سره واقع شو دو طلاق واقع شو فإن طلقها که د دې نه وروسته بیا دریم طلاق ورکوي فلا تحل له من بعد حتى تنكح زوجا غيره دلته حرمت هم منځته راغی په رجعي طلاق کې نه حرمت منځته راځي او نه جداوالی په باین طلاق کې حرمت جداوالی منځته راځي خو حرمت منځته نه راځي کولی شي جرجو کې د خپل میرمن ته په نوې نکاح سره خو په دریم طلاق کې هم جداوالی منځته راځي هم حرمت منځته راځي هم ښځه طلاقه شوله او هم چې دلته حرامه شوه دا ښځه په دې سړي باندې نشي کولی چې بې نکاح ورسره وکړي په دې طلاق سره ښځه د سړي له ملکیت څخه په پوره توګه آزادېږي او دوه دواړو ترمنځ د ازدواج اړیکه په بشپړه توګه له منځه ځي میړه دغه ښځه تر هغې وخته پورې نشي په نکاح کولی تر څو چې لاندې شرایط بشپړ شوي نه وي بل میړه په صحیح ډول د هغې سره نکاح وکړي یعنی که دا سړی غواړي چې د خپله میرمن بېته په نکاح باندې واخلي لومړی شرط یې دا دی چې د عدت د تېرېدو نه وروسته به هغه ښځه بل سړی په نکاح کوي یوازې نکاح نه د بل میړه به ورسره نکاح کوي او هغه به ورسره یو ځایوالی کوي د یو ځایوالی نه وروسته که چېرته د ښځې غوښتل نو هغه سړي طلاق ورته ورکړه نو دی به عدت تېروي او د عدت د تېرېدو نه وروسته دغه زوړ میړه په نوي عقد او په نوي نکاح سره په نکاح اخیستلی شي پوښتنه دا ده چې خبره دې ته راورسېده چې آیا یو سړی په یو ځل باندې خپل میرمن ته درې طلاق ورکولی شي او کنه او که چا دا کار وکړ دا ښځه ورباندې حرامه شوه او کنه دا یو اختلافي موضوع ده د فقهاو په منځ کې خو اکثریت فقها او اکثریت علما او اکثریت صحابه کرام په دې نظر دي چې د درې طلاقو په واقع کېدو سره دا ښځه په دې سړي باندې حرامېږي په صحابه کرامو کې علی رضی الله تعالی عنہ عثمان بن عفان رضی الله تعالی عنہ عمر بن خطاب رضی الله تعالی عنہ عبد الله بن مسعود عبد الله بن عباس او داسې نور صحابه کرام چې هغه فقهاو جمهور تابعین د څلورو مذاهب امامان هغوی په دې نظر دي چې په درې طلاق باندې یو ځل طلاق واقع کیږي دا سړی ګناهګار دی ځکه چې عمل یې د سنتو خلاف دی عمل یې وکړه کار یې وکړه د سنت طریقې خلاف کار یې وکړه اما قضاءً دغه موضوع داسې ده چې په دې باندې طلاق واقع کیږي
ځنی کم علما ځنی کم فقها په دې نظر باندې دي چې د درې طلاق پور کول سره یو طلاق واقع کیږي هغه چې په یو مجلس کې واقع شي. بیا د هر هیواد قوانین خپل ځانګړې سیستم لري. په ځینې هیوادونو کې په ځینې اسلامي ملکونو کې دا قانون په نظر کې نیول شوی کم چې د ډیرو صحابه کرامو او د امامانو نظر دی او په ځینې هیوادونو کې بیا نو د اقلیت علما او فقهاو نظر اخیستل شوی هغه په دې باندې کچیرته یو څوک په یو مجلس کې په یو ځل باندې په یو لفظ باندې خپل میرمن ته درې طلاق استعمال کوي هغه طلاق په اعتبار د الفاظ سره یو طلاق دی. خدای دې وکړي چې یو استعمالې خدای دې وکړي دوه استعمالې خدای دې وکړي چې درې استعمالې چار زمره استعمال کړل هماغه یو طلاق واقع کیږي. نو ځینې قانونو کې دا اخیستل شوی چې په هغه کې زمونږ اساس د افغانستان قانون هم دی چې هغه هم دا نظر اخیستلی چې طلاق په اعتبار د الفاظ سره یو طلاق دی. نو که یو څوک جو هر څومره الفاظ استعمال کړي په یو مجلس کې استعمال کړي یو طلاق واقع کیږي. نو که چیرته یو څوک د حنفي یعنی د دغه څلورو مذاهبو په دغه باندې وي نو دغه شرعي دغه دادې حکم دادې چې د خزا په دمنه حراميږي نو باید د طلاق پر کول کې سړی باید د احتیاط نه کار واخلي. بل طلاق دې په خوله سره خوله څه ته ویل کیږي؟ خوله د حنفي فقها په نسبت باندې په صحیح په لفظ یا په داسې لفظ سره چې د خلې مفهوم افاده کړي د نکاح د ملکیت له منځه وړل دي چې د ښځې تر اجازه پرې موقوف وي. یعنی یو ښځه غواړي چې د خپل خاوند څخه ځان جدا کړي نو کولی شي چې د خلې په طریقې سره د خپل ځان جدا کړي. جمهور فقها امام ابو حنیفه رحمۃ اللہ علیہ امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ او امام مالک رحمۃ اللہ علیہ وای چې خوله د باین طلاق حکم لري او دلیل یې ثابت بن قیس رضی اللہ عنہ چې رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه ته حکم وکړ چې خذ الحدیقه وطلقها تطلیقه. قصه خدا سی و چې د ثابت بن قیس رضی الله تعالی عنہ مرمن نبی علیہ السلام تراغله او ویل چې یا رسول الله زمې د خپل خاون څخه جدای اخلم. البته دا جدای په دې خاطر نه چې ګویا زه د خپل خاون په اخلاق کې یا د خپل دیانت کې کوم عیب ګورم بلکې د سه حالت ما ته رمز د شویل چې زه اصلا د دې خاون سره هغه مینه چې په کار د نشم کولای ځکه چې د قوارې په لحاظ باندې د صحابي لګ بدرنګو نو ویل چې ما باندې د دې پوره حق دی چې باید زه د هغه اطاعت وکم او دا غي سره پوره مینا بش پړ مینا ولرم او زه په اسلام کې کفر نه خوخم او دا سه مان نه کیږي زما طبيعت او فطرت دا سه جوړ شوی دی چې هغه څه چې د په ما باندې حق دی چې هغه ته زه کامل مینا ورکم او دا غي سره محبت ولرم هغه مان نه کیږي. نو دا یو ډول خلاف ورزي ده د شریعت دا مان نه کیږي زه په دې ګناګاریګم په لحاظه زه غواړم چې دا غنه جدا شم. نبی صلی الله علیه وسلم دې مرمن تو ویل چې آیا ته هغه باغ چې تاته په مہر کې درکړې به ته هغه تسپارې وې بلې ویل کلو تسپارم. نو نبی صلی الله علیه وسلم هغه صحابي راوغښتو ورته ویل چې خپل باغچه دی واخله او هغه ته طلاق ورک. نو دینه معلومیږي چې دا خوله چې دا په حقیقت کې دا طلاق دی. رسول الله صلی الله علیه وسلم صحابي ته حکم کوي چې خذ الحديقه دا باغچه دی واخله او طلقها تطلیقه نو هغه ته طلاق ورکا. نو دا په دې معنی باندې چې خوله په حقیقت کې طلاق دی ولې چې په خوله کې د خاون رضایت دا هم ضرور دی او د خزر رضایت خو پکښتا. نو هر کله چې د خاون رضایت پکښتا نو دا طلاق دی د مال په مقابل کې. خو به څه فرقونه شته چې د مال سره په مال په مقابل کې طلاق ورکول او خوله دا څه فرق لري؟ په دې موضوع ان شاء الله به وروسته خبرو وکړو. او فسخ ځکه نه ده چې فسخ کې د میړه واک نه وي او خوله خو د سړي تر موافقه پورې مربوطه ده ځکه خوله په ایجاب او قبول سره در سره کیږي او کله سړي موافقه نه وي خوله نشي تر سره کیدی. نو د دې وجنا وای چې طلاق چې خوله چې دا طلاق ګڼل کیږي. بل طلاق دی په ایلا سره. ایلا څه ته ویل کیږي؟ ایلا په لغت کې د قسم کول په معنا دی. اسلامی شرط په اصطلاح کې الهه قسم ته ویل کیږي چې سړی د څلورو میاشتو یا زیات وخت لپاره خپل خزته د نو درنه کېدو په خاطر بنیاد کی.
قران کریم کې الله تعالی جل جلاله د الہ ذکر کړی دی. هغه په داسې طریقې سره چې مثلا یو څوک خپل میرمن ته د نور رزق کېدو قسم یادوي، ورته وایي چې والله که زه نور تاته درنږدې شم په مطلق ډول باندې، یا مثلا وخت یې نه وي، ورته وایي چې والله که زه تاته نور تر یوې میاشتې درنږدې شم، یا تر دوو میاشتو درنږدې شم، یا تر دریو میاشتو، یا تر څلورو میاشتو. که چیرې دا سړی خپل میرمن ته د څلورو میاشتو پورې ورنږدې نه شه او دا څلورو میاشتې پوره شوې، نو فقها وایي چې دا ښځه خود به خوده به په دې سړي باندې طلاقه شوه. او که چیرې مثلا یو سړی د ښځې ته د نه ورنږدې کېدو قسم یاد کوي خو د څلورو میاشتو نه کم وي، نو دا الہ نه بلکې عادي قسم دی. که چیرته مثلا یو سړی وایي چې زه به خپل میرمن ته تر یوې میاشتې پورې درنږدې نه شم، ښځې ته قسم کوي چې زه والله په بالله که زه تا ته نور تر یوې میاشتې پورې درنږدې شم، او دا سړی تر یوې میاشتې پورې خپل میرمن ته نږدې نه شو، وخت پوره شو بیا د هغې نه وروسته ورنږدې شو، دا الہ نه ده بلکې قسم دی. دا په خپل قسم کې بری شو. او که یوې میاشتې پورې د نه ورنږدې کېدو قسم خوړلی او په یوه میاشت په داخل کې ورنږدې شو، دا به د قسم کفاره ورکوي. قسم کفاره څومره ده؟ دا به اول قدم کې لس مسکینانو ته ډوډۍ ورکوي، او که نه شو بیا به وسې نه وو نو بیا به درې روژې نیسي. دا د قسم کفاره ده. په الہ سره کوم ډول طلاق واقع کیږي؟ د حنفي مذهب مطابق کله چې څلور میاشتې تیرې شي ښځه په باین طلاق سره طلاقېږي، ولو که د مېړه لخوا ورته طلاق ورنه کړلی شي، د طلاق الفاظ پکې استعمال نه شي. او دا ځکه چې مېړه خپلې ښځې ته د هغې له حق څخه په انکار کولو سره پر هغې باندې ظلم کړی دی، نو په جزا کې باید د نکاح له نعمت څخه محروم شي. دا د عثمان بن عفان رضالله تعالی عنه، علي رضالله تعالی عنه، عبدالله بن مسعود رضالله تعالی عنه، عبدالله بن عباس رضالله تعالی عنه، او د یو شمېر نورو لوړو لوړپوړو صحابه کرامو رایه ده. بل طلاق دی په لعان سره. لعان عربي کلمه ده چې د شړلو، لرې کولو او کنځلو په معنا سره استعمالیږي. د اسلامي فقهاو په اصطلاح کې د قسم سره عمل څلور ځل گواهي ده چې میړه او میرمنې د قاضي په وړاندې ترسره کوي، په هغه وخت کې چې میړه خپله ښځه په زنا تورنه او یا له نسب څخه انکار وکړي. دغه گواهی د میړه له جانبه په لعنت او د ښځې لخوا د غضب سره مل وي. دغه گواهی د سړي په حق کې د قذف د حد او د ښځې په حق کې د زنا د حد په عوض کې دی. معنا دا ده یو سړی په خپل میرمن باندې تور وتړي، ورته وایي چې تا زنا کړې ده، ته زناکاره یې، یې په خپلو سترګو وري خو ګواهانو سره نشته، یې د اولاد څخه انکار وکړي چې دا ماشوم تا راوړې دا زمانه نه دی، دا خبره محکمې ته لاړه، قاضي به دواړه راغواړي او هر یو ته به الله د الله کتاب مخکې کوي چې هر یو په تاسو کې دروغجن وي اعتراف دې وکړي. که چیرته سړي اعتراف وکړ وویل چې یاره ما په دې ښځه باندې دروغ تړلی و، نو په هغه باندې به د قذف حد تطبیق شي، اتیا دورې به ووهل شي. که چیرې ښځه اعتراف وکړ وویل چې هو ما دا کار کړی دی او ما زنا کړې ده، نو بیا به دا ښځه په حد باندې شي او هغه برجم شي او هغې ته به جزا ورکولی شي. که دواړه انکار وکړو، دواړه په خپل خبر باندې ولاړو، ښځې انکار وکړو چې ما دا کار نه دی کړی او سړي ویل چې کړی دی، او په دې خپله خبره ټینګار کوو، د آخرت هم نه ویرېده، د الله نه هم نه ویرېده، نو بیا به قاضي دواړو ته څلور څلور قسم ورکړي. ښځه به قسم کوي په الله باندې په څلور ځل باندې چې دا سړی چې کومه خبره کوي دا دروغ وایي. سړی به قسم کوي چې دی په دې خپله خبره کې رښتینی دی. سړی به په پنځم ځل وایي د خدای لعنت دی وي په ما باندې، د الله لعنت دی وي په ما باندې که زه په دې خپله خبره کې دروغجن یم. او میرمن به په پنځم ځل باندې وایي د خدای غضب دی په ما باندې که دا سړی په دې خپله خبره کې رښتینی. کله چې د دې دواړو منځ کې لعان صورت ونیوه، نو په دې وخت کې به قاضي د دې دواړو په منځ کې د جدایۍ او د بیلوالي پریکړه او فیصله کوي. هر کله چې د دواړو منځ کې د جدایۍ پریکړه او فیصله وشوه، نو دا ښځه په دې سړي او سړی په دې ښځه باندې د تل دپاره حرام شو. د دواړو منځ کې د تل دپاره جدایۍ راغله. نبی علیه السلام فرمایي المطلعینان لا یجتمعان ابدا، دوه لعان کوونکي او د بل سره هیڅ وخت یو ځای کېدی نه شي، البته که دا سړی په هغه وخت کې منکر شي
او د خپل خبره نه وګرځي نو قاضي باغته د قصف حت ورکی دوه منځ کې جدایی راغلی ده نو اوس که چیرته د خزي خوخي او رضا وی نو کولی شي چې په نوې عقد او په نوې نکاح سره د خزه په نکاح باندې واخلي دلعان د پاره شرطونه داري چې د تور لګول شوی خزي او د تور لګول کې سړی تر منځ تدرست نکاح موجوده وي نکاح موجوده وي چې میړه او میمن دواړه عقل لرونکي وي او بلوغ ته رسېدل وي مسلمانان وي او خبرې کوونکي وي ګونګیان نه وي نو دواړه له دې وړاندې د قضه په حد نوي مجازات شوي نو که دغه شرطونه پکې موجود وي د دواړه منځ کې لعان صورت نیسي او دا لعان چې دی د حنافو په نسبت باندې د طلاق یو نوع ده طلاق یو ډول دی نو دواړه منځ کې جدایی پرې راتلی شي نو د نننی درس خلاصه دا شوه چې اسلام قانون کې د ښځې او د میړه د نکاح وروسته د جدایۍ اجازه هم ورکړې ده دغه جدایۍ ته د اسلامي شریعت په رڼا کې د نکاح انحلال ویل کېږي د نکاح د انحلال دپاره درې طریقې دي یو طلاق دی فسخه ده او د قضا پریکړه او فیصله ده چې د ښځې په غوښتنه باندې ترسره کېږي طلاق په اړه مونږ خبره وکړه چې اسلام د ځینې حکمتونو په نظر کې نیونې سره طلاق ته اجازه ورکړې ده خو طلاق په دین کې بد ګڼل شوی دی د طلاق صلاحیت د سړي سره دی ښځې ته نه ده ورکول شوی د دې په خاطر باندې چې د طلاق ته ورکولو هغه تعداد کم شي طلاق مونږ ویلې چې په اوس وخت کې یا په راتلونکي وخت کې د نکاح قید پورته کېدل دي د سړي له خوا نه وي او که د سړي د نایب د خوا نه وي د طلاق په الفاظو سره وي یا داسې الفاظو چې طلاق د الفاظو معنا ورکړي د موږ ویل چې طلاق ورکول دوه ډوله دي د طلاق ورکول دوه طریقې لري یوې سنت طریقه ده او بل بدعي طریقه ده سنت طریقه دا چې په طهر کې طلاق ورکړي بدعي طریقه دا ده چې ښځه درې طلاقه په یو ځای باندې ورکړي یا د حیض په وخت کې طلاق ورته ورکړي د موږ ویل چې د طلاق الفاظ دوه قسمه دي یو صریحي الفاظ دي بلکې نهي الفاظ دي په صریحي الفاظو سره ښځه په مطلق ډول باندې طلاقېږي په کنهي الفاظو سره هغه وخت کې طلاقېږي چې څوک د تر د نکاح د طلاق ته ورکولو نیت ولري د موږ ویل چې د اغیز په اعتبار باندې طلاق دوه قسمه دي یو طلاق رجعي دی او بل طلاق باین رجعي طلاق سره ښځې ته څوک طلاق ورکړي رجوع ورته کولی شي په عدت کې او په باین طلاق کې رجوع نشي کولی مګر په نوي نکاح سره بیا موږ ویل چې دغه طلاق باین دوه قسمه دی یو صغرا او کبرا دی صغرا یعنی وړوکی طلاق دا دی چې ښځه څوک طلاق مخکې ورکړي رجعي طلاق بل طلاق ورته ورکړي یا په کې نهي الفاظو طلاق ورته ورکړي یا مثلا طلاق ورته ورکړي خو د نکاح د یو زیوالي نه مخکې وي دا هم باین طلاق دی یعنې مخکې له دې نه چې یو څوک خپله میرمن کور ته راولي او په خپل د پلار په کور کې طلاق ورکړي دا باین طلاق وخت په دې باندې واقع کېږي په دې حالاتو کې سړی کولی شي چې خپلې ښځې ته رجوع وکړي خو په نوې نکاح سره او په کبرا یا مغلس طلاق کې ښځې ته رجوع نشي کېدلی که رجوع څوک کوي نو دا ښځه به بل خاوند کوي هغه به ورسره جمع کوي د هغې نه وروسته بیا ورسره کولی شي چې دا سړی نکاح وکړي بل موږ ویلی چې طلاق دی په خولي سره چې ښځه د نکاح د جداوالي غوښتنه وکړي د میړه څخه د طلاق غوښتنه وکړي او بل طلاق دی په اله سره او بل طلاق دی په لعان سره چې دا هم د طلاق د انواعو او د ډولونو څخه شمېرل کېږي دا اوستاسو نننی درس په الله تعالی مو سپارم وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين جزاكم الله خيرا